لار دی جوی جونی لار د بقای د پتیارو کی نور خدای د پتیارو کی نور خدای لار دی جوی جونی لار د بقای د پتیارو کی نور خدای د پتیارو کی نور خدای تا چی یادی گی زلون ودان شی روح تازه کی گی مناوی شیطان شی تورو تیارو کی سپین دی پیغام دی سپین رنگ نمائی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته اجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين دمنار راديو ديرو قدر منو أوريدنكو د اسلام د سپینلار د خبرونی خاغلو منوالو خویندورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته یو ځل بیا ټول ستړي مشي او الله عز وجل دی د ټول عافیت نصیب کاندي دا دې د نوې خبرونی د وړاندې کولو لپاره زستا سي په علمي خدمت کې قرار لرم الله عز وجل دې وکړي چې تاسو را سره استئ او ټول خبرونی د منار رادیو چې علمي او ایماني او اخلاقي او اجتماعي دي هغه اوري او په ځانګړې توګه د اسلام د سپینې لار خبرونه چې د کتاب بلوغ المرام د نبوي احادیثو دغه مبارکه مجموعه پکې ژباړلې کیږي او په تفصیل سره او په وضاحت سره هغه بیانیږي دا دی د الله عز وجل په توفیق او احسان باندې د یاد کتاب د کتاب الصلات سلورم باب سترة المصلي د منځ گزار د سترې د بیان باب را پرانیزو چې په دې کې به ان شاء الله العزیز نه احادیث ارا اکړش دو به متفق علیه دو به یوازې د مسلم وی باقی به با د نور سنن وی چې یو به پکې ضعیف هم وی موږ د الله عز وجل تر دې ځایه یو سل نه اویا احادیث هغه په تفصیل سره بیان کړه اوس د الله په احسان او توفیق باندې شروع کوو په حدیث لمبر یو سل اتیا عن ابي جهيم بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف أربعين خيرا له من أن يمر بين يديه متفق عليه واللفظ للبخاري ووقع في البزار من وجه آخر أربعين خريفا ده أبو جهيم بن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ څخه روایت ده ده فرمای چې رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی لو یعلم المار بین یدی المصلی هغه څوک چې د لمونځ گزار مخې ته اوړي ماذا علیه من الاثم چې څونه ګناه د ده په ذمه باندې باریږي لکان ان یقف اربعین نوی به څلویښت ودرېدنې خیر له د ده دپاره من د دې ټکې نه ان یمر بین یدیه چې دی واوړي د منځګزار مخې ته
حدیث بخاری مسلم نقل کړی دی، متفق علیه دی، الفاظ د بخاری دی. او په مسند بزار کې امام بزار رحمه الله حدیث نقل کړی دی من وجه آخر، په یو بل سند سره چې هغې کې داسې راځي 40 خریفا، چې 40 کاله به دی ولاړ وی. د حدیث روان مفهوم داسې دی چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مونځ گزار مخې ته چې سوتره نه وي او سړی په مخه تیریږي را تیریږي، نو دا دونه غټه ګناه ده. که د دې ګناه د اندازه چا لیدلی وی او ورته معلومه شوی وی، نو بیا به څلویښت ولاړ وی خو د مونځ گزار مخې ته به نه تیرېدلی. د راوی الحدیث څخه تپوس شوی دی چې آیا څلویښت کاله؟ وای نه شم ویلی. څلویښت ورځې، څلویښت میاشتې، څلویښت اونۍ وای نه شم ویلی. په مسند بزار کې د څلویښتو کالو بیان راغلی دی، نو د حدیث نه دا مسئله ثابته شوله چې مسلمانانو د مونځ گزار مخې ته مه تیرېږئ. هغې مخې ته که سوتره وه، لکه میز یې مخې ته ایښی و، یا د څنګل په اندازه باندې هر څه شی چې وي چې هغه یې مخې ته وه، بیا تیرېږه را تیرېږه، باک نشته. خو چې یو مونځ گزار بنده مسلمان ناخبره دی، بې سوترې په یو ځای کې په منځه باندې ولاړ، لکه دا مسجد دی که کوټه ده، که لار ده که سرک دی که بل ځای دی، نو ته یې مخې ته اوړه را وړه، مه تیرېږه، مه را تیرېږه، ځکه چې ګناه لري. او دا دونه لویه ګناه ده چې که د دې ګناه اندازه چا ته معلومه وی، نو ډېره زمانه به دا ولاړ وی، خود مونځ گزار مخې ته به نه وی اوښتلی. باب چې باب سترة المصلي دی، د لمونځ گزار د سترې بیان، د دې مسلې حقیقت داسې دی چې کله بنده مسلمان ځان له تنها مونځ کوي یا چا ته امامت ورکوي، نو دا بنده مسلمان دی و خپلې مخې ته چې کوم ځای باندې سجده ږدي، د هغې نه یو پټ یا یوه نیمه لیش اندازه لري، ځان ته دې داسې یو څه مخې ته کیږدي چې دی د خلکو نه په هغې سره پناه شي، او که خلک بیا د ضرورت په اساس اوړي راوړي، نو ګناهګارېږي به نه، او دا به هم ګناهګارېږي نه. چې هغې ته سوتره ویلی کیږي، چې کومه اندازه د سوترې د څنګل په اندازه یا د هغې نه لږ غوندې کمه، دغونه راتلی شي. سوتره مخې ته درول دا دونه ضروری دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړی دی چې هیڅ شی نه پیدا کیږي یو غشی مخې ته ودروئ، خو ضرور به ضرور سترې ته ودرېږئ. د طبرانی په روایت کې راځي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې لا تصلی الا الى سترة، بید سترینا حسم ودریگا. صحیح البخاری کې په دې باندې بابونه لګېدلی دي، او دا مسله پکې جوخته بیان شوې ده چې یو مسلمانانو د سترې اهتمام وکړی، د خلکو د تیرېدو خطره موجوده وي او که نه وي موجوده، خو د مسلمان چې هغه که امام وي او که هغه ځان له لمونځ کوونکی وي، مخې ته باید ضرور بې ضرور څه شی وي، یا به دیوال وي، یا به ونه وي، یا به د میز د پښې اندازه یو څه شی، د کټ د خپې اندازه یو څه به یې مخې ته وي، هغې ته به دی ولاړي، که تر هغې اخوا څوک اوړي راوړي، نو ګناهګار به نه وي. صحابه کرامو به یو بل ته ویلې، وروره ایسار شه، مخ په قبله کینه، ما ته شا راواړوه، ته به کرار ناستې، زما د پاره به سوتری او زه به لمونځ کوم، ته به ناستې چې څوک مې تر مخې تیر نشي.
رستو با احادیث و بیان کی راشی چی صحابه کرام با حرس کاو چی یا ستنی تا ودریگی دا مسجد شریف ستنو تا او یا هم مخکنی دیوال چی دیوال دا قبله دا اغی تا ورنزدیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم با دا مسافره پا حال که دا زان سرا دا نیم متر پا اندازه باندی یا دا حقین لگ دیر دری پوتاو نیم متر تر منزا یو برچا گرزولا یو نیزو روم حبی گرزولا چی کل بی خلکو تا امامت ورکاو نخپل مخیط بی پا خاورو که حقا وطوم بلا او بیا بی حقی تربتا خپلا توجه برابر کلو پا منزا بانده با ودریده نو فعلن و قولن و عملن رسول کریم صلی الله علیه و سلم د ستری اهتمام کړی دی او صحابه کرام حتی په نبوی جمعات کې امدا سه په لری فاصله کې نه دی ودریدلی بلکې یا ستنی ته ودریدلی یا یو ملګری ته ویلی چې اطولنا ظهرک لأصلي الیه ترا تاو شکینا شاما تراوالا و چزاغ طرف تا ودرگ مخبل منز پای تا ورسوم عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما چه بکل خلکو تا امامت ورکو او نور بسنو نخبل اوخ بای کین اولا او هاغ طرف بای دا قبلی وگرزو او قلار بای خلکو تا المنز ورکو چه چوکی مخی تا تیر را تیر نشی مگداوایو که یو سڑه پا بند اتاق که هم لمنز کوی نمخی تا دی خام خام دی یو نیم متر نا یا دی پاوبان دی یو متر اندازی نا اخوا دی جخت دوار سر سطره کیگ دی یا دی کوتی دی وال تا نزدی شی یا دی یو بالخ دی بل بالخ دی پاس کی دی خود سطره احتمام دیر لازمی ده دی وجه نزما دی طول مسلمانان ورونا بالعموم او د نجدی ورونو علماي کرامونه دا خواست ده چې په خپل د سوتری التزام وکي مسلمانانو ته د سوتری اهمیت ور وخایاست او چې موږ او تاسو طلاب او علما د سوتری اهتمام وکړو نو په خلکو کې به د سوتری اهمیت په خپل راشي او بیا به څوک بې سوتری لمونز نه کوي بیر خلق پا دشت بیابان که یا ده سین پا غالا دیو کمر سر تا وخیجه و قلار المنز کوی ایا مخی تا یه گتا پا گتا بانده ایخی ده استاد دین مشران و صحابه کرام و خبا ده شگو نیو توپنه جوڑا کلا او بیا با هغه طرف تا ودره دل دونه ده دین مشرانو ده دی احتمام کرده ده دی وجنه د اسلامی فقه د هر مذهب کتاب کاغا فعدی که حنبلیان دی که مالکیان دی کاغا حنفیان دی د دوی په ټول اسلامی فقه کتابونو کې باب سترة المصلی باب تزیور کړی شوی دی د وجد اهمیت د دې مسالې نه او هم داراز دا احادیث و کم کتاب دا مشکات شریف نواخلا تا صحیح البخاری پوری پتون و کتابونو که دا ستره دا پار باب نبل که بابون ابواب ذکر شوی دی دا حدیثم دا جمله دا اغا حدیثو نده چه پدی که تعلیم ورکڑه که مسلمانانو تا چه مسلمانانو دا ستره احتمام وکی او بی سوتری لمونز مکوی اوس بدا مثلا مزید پا نور و روایاتو که سرگندش وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنها او دا ام المؤمنین بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنها چخر روایت ده حدیث لمبر یو سلو یو آتیا فرمای ام المؤمنین بی بی عائشة رضی اللہ عنها قالت سئل رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پختنوش و در رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نفی غزوت تبوکا پا غزاد تبوکی عن سترت المصولی دا ستری دا منز گزار چی یا رسول اللہ سونان دازا ستر کفایت کی
فقال نبي صلى الله عليه وسلم ویلا مثل مؤخرت الرحل پا اندازا ده غا رستنی لرگی د پالان یا رستنی لرگی د زند اوخ چهغی تا اوخ سپرلی کون که تکیاوی چه ده سنگل اندازا جوریگی ده پوت یا ده پوت نه لگ زاپا جوریگی وی ده غی اندازا ده صحابه کرام چه ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم التزامی ولی ده چه ده چو ندیر زیت محنت و کوشش که ده ستره پا لگولو که نیزه ور سرائی چکل امامت ولست ور کهی صحابه کرام تا غازیان تا امامت ور کهی نو اول نیزه پزمک و تنبی یو گز یادری پوتا نیزه اگه پزمک و تنبی یو بیا هغه طرف تا فلمونز بانده و دریگی نو یو تن لدوی نتپوسو که ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه ده الله رسوله سون اندازه ستره کفایت کهی فقال ویل مثل موخرت الرحل دون اندازه لکه لرگه ده زین رستونه لرگه چه ده اوخی ده پاسه که خود لشوی حدیث که ده ستره ثبوت راغه و اندازه هم معلوم شولا در وقت اخرجه مسلم مسلم شریف را نقل کرده او ده بخاری مسلم احادیث رزر دی او دا صحیح دی فاتفاق دا امت بانده نو دیر خواگه و قیمتی دی بس ایمان پی راوڑ مسلمان او یقین دی پی جوڑکا و عمل پا دی بانده برابر که سلو دو اتیوم لمبر حدیث تورسی دلو وعن صبرت ابن معبد الجهنی رضی اللہ تعالی عنہ دا صبر ابن معبد جهنی رضی اللہ عنہ چخ روایت ده قال ده وی قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لدی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیستتر احدکم فی الصلاة ستر دی کیگ دی یو کس دتا سنا دمانز پا حالت که چکل المنزت و دریگی مخیط دی ستر کی دی ولو بسهم نگر که غشی وی غشی عموما اغدیر وڑو کی وی خوچ نور سا نپیدا کیگی دو وڑی نوڑا سترہ هم کار کئی البتا دا سترہ بوتان او تصاویر بم نئی او بوتان او پیزار بهم نوی فرمائی لیستتر حدکم فی الصلاة ولو بسهمن سترہ دیونی سی او کس پتاسو که پمانزکی اگر که حغا دا غش مقدار ولی نئی نو سترہ چ نور نپیدا که لہر سون چ نرائی و او هر څونه چې لنډه وه هغه دې مخکې ته کیږدي چې نورو ته معلومه شي چې دا سړی په منځ باندې ولاړ دی د حدیث کې امر راغلی دی چې لیستتر احدکم فی الصلاة ستره دې کیږدي او کس په تاسو کې په منځ کې ظاهر امر د پاره د وجوبي څو پورې چې قرینه صارفه راغلی نه وي دلته هیڅ قرینه صارفه نشته دی نو حالت د ستری په خپل تأکیدی حالت باندې پاتشه چې مسلمانانو ډیره ضروری د ستره مؤکده ده ضرور به ضرور ستره مخته کیدی په صحیح البخاری کې یو روایت د عمر یا په بله نسخه کې د ابن عمر رضی الله عنهما څخه نقل دی د هغې په باره کې نقل دی چې عمر صاحب یا ابن عمر صاحب یو سړی ونیو په مانځه باندې ولاړو او ستنې ته یې رانږدې که ستنې ته د مسجد یې رانږدې که چې ولې په مسجد کې بې ځای ودرېږي ستنې ته ولې نه ودرېږي چې څوک دې مخې ته اوړي راوړي نه ډېر خلک بېچارهګان لا تر اوسه چې شپېته او پنځوس او دېرش کاله لمونځونه یې وکړه اوس هم په دې باندې نه پوهېږي چې د مانځه آداب او مستحبات او شروط فرایز هغه څه شی دي او څه شی نه دي خو یو ټیله ده او جوړه ده او روانه ده داسې نه ده پکار هر مسلمان باید خپل عبادت د الله حضور ته په داسې شان ورولیږي څنګه چې الله د پاسه نه فرمایلی دی او څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغې عملي ثبوت ورکړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بې سترې لمونځ نه دی کړی او کوم حدیث کې چې راځي
چی ورسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یصلی الی غیر جدار نحل تا حس کلا د سطری د نشتوالی دلیل نشته ده هل تا عبارت ده غیر صفتی ده ورسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یصلی الی شیء غیر جدار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یو ستا ولاړو خدا دیوال نو لکه عموما نیزه به مختا تنبلا وغیتا بودره ده نو اخرجه الحاکم دا یو سلو دعات اوم لمبر حدیث چه امام حاکم را نقل کرده ده علماء کرامو دا صحیح بلل ده مستدرک حاکم اول جل 252 مسند احمد درهم جل 344 مخبانده ده دی چخه یادونه شویده یو سلو دریعت یوم لمبر حدیث تور سیدلو ده موضوع پتلاو بانده فرمای وعن ابي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقطع صلاة المرء المسلم إذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الأسود الحديثة وفيه الكلب الأسود شيطان أخرجه مسلم دا أبو ذر غفاري رضي الله تعالى عنه نرويد أغوائج رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي د مسلمان سړی لمونز ماتوي کله چې نوی د مخه ته په اندازا د ورستۍ حصې د پالان څه سوترا خزوی او کخر وی او کتور سپیوی حدیث مکمل کا او په دې حدیث کې تور سپی چې دا شیطان دی دا حدیث مسلم شریف روایت کړی دی حدیث یوازې مسلم نه دا ابو داود نسائی او دارنگی دا احادیث نور و کتابونو هم روایت کرده ده او دا مسلم روایت خود ده ده فرمای دا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ چخه روایت ده قال ده وی قال رسول الله صلی اللہ علیه وسلم فرمائی لدی رسول اکرم صلی اللہ علیه وسلم یقطع صلاة المرء المسلمی ثواب کموی دا بند مسلمان دا المانزن ثواب اذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل چه مخطه سطره نوی پا اندازه ده لرگی ده زین المرأة تیره دل او اولی دل ده زنانه ده منزگزار سواب کموی والحمار و خر والکلب الاسود و تور سپه اکمل الحدیث حدیث پرولولا وفیه پدی حدیث که ده هم راغلی دی الکلب الاسود شیطان تور سپه شیطان ده اخرجه مسلم دا مبارک حدیث امام مسلم را نقل کرده ده وله عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه نحوه دون الكلب فصحيح مسلم كده ابو هريره رضي الله عنه حديث هم دغ سراغله ده بي ديا دولو دسبينا ولأبي داود والنسائي عن ابن عباس نحوه نسائي شريف كي رواية دا عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما هم دغ سراغله ده دون آخره رسانه لپس بكنشت وقيد المرأة بالحائض او ده نسائي روایت مقید گرزوله ده پا بالغ خز سرا چه ده خز نمراد بالغ خزه ده تا یو مسئله ده چه پا دیزه که واضحه کو چه کلا ده دریو شیان و نیو شه ده منزگزار مخی تا تیر شه واوری او منزگزار پا منزه بانده ولاری ایا المنزی مات شه کنا ده توجه ده خرابی دو ده وجه نی ثواب کم شه هغه درې شیان خزه د بالغه خزه بیا که ځوانه که زړه ای او که په بل عمر کې وي دوهم خر دی درېم سپی دی چې په دې درېو شیانو کې د مسلمان مخې ته یو شی تیر شي یا زنانه واوړي یا خر تیر شي او یا سپی وي او د مسلمان مخې ته سوتره نه وي نو هیا لمونځ مات شه جمهور علماء کرام د امت ډیر عالمان په دې عقیده دي چې لمونځ نه ماتیږي خدا چې
د دغه دریو کې د یو د تیرېدو د وجه نه د انسان توجه بل طرف ته لاړه شي نو اجر یې کمیږي او منځ نه ماتیږي. او ځینې علما وایي چې بلکل کتور سپی مخې ته تیر شه نو لمونځ مات د انسان به سلام ګرځوي او بیا به نیت تړي. او د زنانه په باره کې حدیث د عایشه به موجود ده چې د زنانه په تیرېدو او اوړېدو سره لمونځ نه پاسېدېږي. همدارنګه د خر په تیرېدو سره چې روایت د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما په هغې باندې دلیل ده چې لمونځ نه پاسېدېږي. نو په مجموع کې باید داسې فیصله وکړو که د چا مخې ته تور سپی تیر شو واوخت او دی په لمونځ باندې ولاړو نو بس دا انسان دی سلام واړه او لمونځ دی بیا د سره پیل کی. او که چېرته نور شیان چې هغه بل رنګ سپی دی او یا خر دی او یو انسان دی یا واړه دی یا ګډه به زه واوړي را واوړي او انسان په مانځه باندې ولاړي نو مونځ خراب نه شو. لیکن دا چې د مخې ته سوتره نه دی خودی نو ثواب یې کم شو ځکه توجه د دې انسان بل طرف ته لاړله. او په حدیث کې د دې خبرې تاکید راغلی و چې تاسو ضرور به ضرور سوتره مخې ته ږدئ. نو د دې وجه نه حدیث د ابوذر غفاري رضی الله تعالی عنه کې همدغه سراله چې مخې ته سوتره نه وي او دغه شیان اوړي راوړي نو مونځ قطعه کوي د لمونځ ثواب راټیټیږي. او دا تقریبا په درې څلور نور روایاتو کې هم دا مسله جوخته همدغه سراغلې ده. یو سلو څلور اتیوم لمبر حدیث هم بلکې دا باب تر پایه پورې په همدې مسلې باندې دلالت کوي چې مؤمنانو د سترې اهتمام وکړئ. وعن ابي سعید الخدري رضی الله تعالی عنه او روایت دی د ابو سعید خدري رضی الله تعالی عنه ځنې قال دی وایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اذا صلى احدكم الى شيء چکل ولاړ یو کس پتا سو کې پخپل مانځه کې یو څتا چې مخې ته سوتروي یستره من الناس چې دی پنا کړی د خلکو نه فاراد احد ان یجتاز بین یدیه او دی کې یو څوک راشي د انسان او د سترې تر منځ تیریږي د جانماز په اندازه باندې فلیدفعه نو دا سړی دی هغه لره ټیل وهي په خوله به ورته څه نه وایي به ورته نه کوي او لاس باندې به دا سړی ښي طرف یا چپ طرف ته ستون کي او مانا به دا وي چې زما مخې ته مه تیریږه زه په مانځه باندې ولاړ یم تیریدونکی به منع کوي دونه اندازه چې لاس دې ورته رسیږي. او دا هم جایز ده چې په داخل د مانځه کې ته لږ ور مخې ته شي چې د هغه لاره بنده کې فان ابا فلیقاتله که چېرته هغه سړی نه کرارېده او زور یې کوو چې زه ستا مخې ته تیریږم ته په مانځه باندې ولاړې نو شریعت تا له اجازه درکړی دی وایي که دغه سړی انکار کوو چې خامخا تیریږم او نه قلارېږم فلیقاتله نو دغه مونځ ګزار دی ورسره جنګ وکړي په مانځه کې فانما هو شیطان ځکه دا سړی شیطان کاری دی د شیطان ملګری دی نو دا سړی دی دغه انسان ته ټیله ورکي او د ځان نه د ټیل وایي معنا دا ده چې زما مخې ته مه تیریږه ړون خونې زه په مانځه باندې ولاړ یم. حدیث متفق علیه د بخاری مسلم دی وفي روایت د بخاری مسلم په یو روایت کې داسې راځي فان معه القرین دا سړی د شیطان مل دی د شیطان ملګری دی چې کار د شیطان کوي او د منځګزار مخې ته اوړي راوړي. دا حدیث هم ډیر زیات په غور سره واورئ چې ابو سعید خدري رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ویلی دی اذا صلى احدكم الى شيء يستره من الناس چې کله یو کس په تاسو کې ولاړي داسې سترې ته چې د هغې د وجه نه دا د خلکو نه پټي فاراد احد ان یجتاز بین یدیه او دې کې یو سړی د سترې نه اخوا نه اوړي بلکې د منځګزار او د سترې تر منځه تیریږي د ده مخې ته تیریږي نو منځګزار ته حق حاصل دی چې هغه ټیل وایي د ځان نه بلکې فلیدفعه امر دپاره د وجوب دی ضرور دی هغه له دیکه ورکي او واپس دی کې چې مه تیریږه
په خوله به څه نه وایي. فاین ابا فلیقاتله که هغه سړی نه قلارېده او د ده مخې باندې تېرېده نو دا دې پرې ګزار وکړي. لکه په دې معنې ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه عمل کړی و چې هغه یو ځوان زلمی مخې ته تېرېده نو ده بار بار دیکه که چې زما طرف ته مه راځه چې بیا راغی بیا یې دیکه که بیا راغی بیا یې دیکه که چې نه قرارېده نو په سینه کې یو قوي سوک ورته ورکه او سړی ترو لاړ عریضه یې وکړه د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دربار کې. نو هغه ابو سعید خدری رضی الله عنه راوغوښته ورته ویې ویله چې ابو سعید خدری دا وراره دې ولې وهلی دی؟ نو هغه ورته وویله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغسې ویلي دي. دا مبارک حدیث هغې ورته ولسته ځکه راوی الحدیث په خپل ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه دی. دا حدیث یې ورته ولسته چې د دې حدیث په هدایاتو مې په دې سړي باندې ګزار وکړه او دی مې وړاندې وارته و ځکه دی شیطاني کار کوي د ده سره شیطان ملګری دی. وړاندې موږ وویل چې دا مسئله د ټولو فقهای کرامو ترمنځه اتفاقي ده چې ستره ودرول حتمي او لازمي دي او بې سترې مه ودرېږئ. یو سلو پنځه اتیاوم لمبر حدیث ته ورسېدو وعن ابي هريره رضی الله تعالی عنه له ابو هريره رضی الله عنه څخه روایت ده چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال چې بېشکه رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا صلى احدكم چکل یو کس پتا سو کې پلمانځ باندې ودریږي فليجعل تلقاء وجهه شيئا لمخت دي مخامخ ځان ته سترا ولګوي فإن لم يجد فلينصب عصا کنور څنګه ونو امس دي وټم بیا غ طرف ته دي منسکي فإن لم يكن كنور سنو فليخط خطا يو خط منحني اندازه دي كشكي ثم لا يضره بيا ضرر نشي رسول دي منز گزار تا من هغتسوك مر بين يديه چه ده دم خطا اوڑي. اخرجه احمد وابن ماجه حديث امام احمد پا مسند کے نقل کرده ده امام ابن ماجه پا سنن کے نقل کرده ده وصححه ابن حبان او حافظ ابن حبان اغه ورته صحیح ویلی دی ولم یصب من زعم انه مضطرب. حافظ ابن حجر فرمای څوک چې وایي چې دی حدیث کې اضطراب دی نو دا په خپل خیال کې حق ته نه دی رسیدلی بلکې حدیث په اعتبار د سند سره حسن دی. محققین د دې لپاره د دار قطنی اول جلد 308 مخمانی یو حدیث شاهد ګرځي چې دا حدیث صحیح دی یعنی عمل په دې باندې کېدی شي. حدیث دې برخې ته وګوره چې فرمایي چې کله یو کس په تاسو کې لمونځ کوي مخې ته دې ستره لګوي ځکه دا یو ضروري کار و لازمی حکم و ځکه نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې ضرور به ضرور مخې ته ستره کېدی. خو دلته باید د دې باب په اوږدو کې د خپلو اورېدونکو ګرامې قدر غوږونو ته دا ورسو چې امام له ستره په کار ده خو د امام شاته چې څونه صفونه ولاړ دي نو د اول صف د پاره او د ټولو صفونو د پاره امام حکمی او معنوي ستره ده. امام د ولس د پاره د سترې حیثیت لري او د امام مخې ته به مستقله ستره ولاړه وي. نو که څوک د ضرورت په اساس باندې د صفونو په منځ کې ګرځېده لکه بیا اودسه شوته یا ورته بل مشکل پیښ شه او سلام یې جار باسه او د لمونځ نه وته نو دا کولی شي چې د سب په اوږدو کې دی مزل وکړي او د منځګزارو مخې ته تیر شي ځکه د هر منځګزار مخې ته امام حکمن ستره ولاړ دی. امام حکمن ستره ولاړ دی په حکم د سترې د هر مسلم مخکې ته امام تصور کېدی شي. فإن لم يجد فلينصب عصا که چېرته غټه ستره او محفوظه ستره پیدا نه شوه دانګې او د لاس همسا کفایت کوي هغه دې ودروي. فإن لم يكن فليخط خطا که چېرته هغه هم نه وي نو بیا دې
دخبل سجدی د زین څوګو ته اخوا یو منحنی خط کشکی او هغه طرف دی ودریږي بیا د اغینه اخوا کڅوک خلک وختل را وختل نو د مونز ته هیڅ قسم صدمه نه رسیږي دا التزام د سوتری ډیر ضروری و ځکه دا حدیث ټول په همدې یو مسأله باندې دلالت کوي ورسیدلو یو سل شپږ اتیا نمبر حدیث ته په یو سل شپږ اتیا اوم نمبر حدیث کې اهم روایت دی د ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه نه قال دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم لا یقطع الصلاة شیء لا یقطع الصلاة شیء هیڅ شی چې مخ ته هر شی تیر را تیر شي نو لمونځ د منځ نه شي وړی ودرؤوا ما استطعتم او څونه چې من د وسه کیږي نو د ځان خلق ټیل ووی چې تاسې په لمانځه ولاړستئ او څوک مخې ته اوړي راوړي اخرجه ابو داود حدیث ابو داود نقل کړی دی وفي سنده ضعف او په سند کې کمزوري ده په سند کې کمزوري ده دا حدیث چې لا یقطع الصلاة شیء د هیڅ شي په تیرېدو سره لمونځ د منځه نه ځي امام طبراني په خپل کتاب معجم کبیر کې هم را نقل کړی دی امام هیثمی ورته اسناد حسن ویل دی په مجمع الزوائد کې همدارنګه دا حدیث حسن دی او په دې معنی دارقطنی او د بیهقي روایتونه هم دلالت کوي نو دا حدیث که څه هم د ابو داود روایت ته حافظ ابن حجر ضعیف ویل دی خو ډیر علما د دې د تحسین خبره کوي وقتی که چې دا حدیث حسن شو نو په استثناء د تور سپی سره چې د هغې په تیرېدو منې مونځ ماتیږي او ډیرو روایتونو کې دغه مسئله ثابته ده نور که څوک اوړي راوړي لمونځ نه ماتیږي خو لیکن د مانځه هغه ډیر ثوابونه چې دي هغه راکمیږي نو د دې وجه نه مسلمانانو لپکار ده چې هغه ډیر زیات کوښښ وکړي او مخې ته سوتره ودرئ او بې سوترې ونه درېږي د الله په توفیق سلورم باب د ټولو احادیثو د مختصر شرح سره هغه تدریس کړی شو اله العالمین دې دا زموږ د هدایت سبب وګرځئ او زموږ لمونځونه د الله په سنت طریقو باندې د تکبیر نه واخله تر سلامه پورې د ټولو شرایطو او آدابو برابر صحیح جوړ کی امین یا رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 3.1 منار FM